السلام علیکم امید دے چروغ جوړ به ټیک ټاک پې او د ژوند په مزو کې به خبرې نن په نوې بلاک کې تاسو ټول ته هرکلی وایم نو راځي چې نن بلاک شروع کو نو ټول نوول خدا سے خبر ده کنه نو چې ایجوکیشن دفتر کې مسکار دی ټول نوول به زم حالتا او بیا به راځم سټوډیو ته نو خبرې ترې غپ شپ چې هغه باندې لګو راځي چې زو نن مثال هلمټ عمر واغستو ځکه چې په لار باندې ډیر زیاته دوړه ده نو ما وی زماره وخته بلک د دوړي نه بچ سار زه تقریبا په 8 بجې راوته ما نو اوس 11 بجې شو له اوس کار نه مدمر کارونه نه لوم بیلانم دی او دفتر ته بیا غینه بعد یو کونسل دفتر ته تلته سکارو نه کارونه ختم شو اوس بازار کې مې سکار دی تلته زما هغه کارونه چوکو کنه بیا برازو بیا خبرې طریقو نن ما به بایک باندې دومره زیات سفر و کنه کله یو ځای ته منډه کله بل ځای ته منډه کله بل ځای ته منډه خو ځان مې دومره سیف سیف پیل کاو کنه ولې چې هیلمټ مې ورجولې یو خور دوړو نه بچو ما غټه وجه پکې دا وجه دوړو نه بچم بس په دوړو نه پوهېدلې هسې خو چې مطلب هیلمټ نه کنه او داسې په روډ باندې ځې زموږ په ګونیر کې ګرځي نو دوړو پرې سترګې او یخته ډک شي نو نن ډېر زیات سیف وم نو زه تاسو ته هم چې هیلمټ چې دی کنه ضروري استعمالوي د ډیرو کارونو نه بس د ډیرو ستړو نه بس رالم سټوډیو ته پرونی ویډیو مې لاندې ایډیټ کړی نه هغه ایډیټ کوم اپلوډ کوم او بیا مې لاوی کو خبرې ترې کوم هی خدای دې د خیر ز خاون کا چې د خلی دلیلو پټې نه خلاص شوا اټاپا مې خپل لراله نو مې کړه مهین کوای ما او یو کس دی کنه ما ته یو 14000 کمنټ کړی دی ما ته پټه پکای نو بس هغه تم ډالې شو تاسو ټول ته ډالې شو کوچا مهین کړی کنه مهین کوای ما خپه نشه زما چې دی کنه په ټول ورځ کې صرف مازیګر ډیر زیات خو هي ځکه چې مازیګر ته سړی پریشي وي می بل کارونه نه مزګار شي لکه سار پای سړی کنه ټینشن مې درتا دا کار بکور غواړي دا کار بکور غواړي چې مازیګر شي سړی کارونه مورنه ختم شي نو ټینشن فری ټول کمنټس وکړه کنه چې په ورځ کې تاسو کم ټایم ډیر زیات خوښي مطلب لکه سارم ډیر زیات خوښي ماسپهین او مازیګر او غرما ماهام ماخوتن او مازیګر څومره مزه کوي زموږ کلو کې دا وینه ګوره ها او اوس راوخته ما چتا نیم دی رمز دی لګیاري گیم کوي نو مای بس زه خو ما گیم تر شوق نشتا اسی بورد کې نم گپ شپ پستا سره لګو ما دې ته کنه ما زم نن گیم کو ما زکه چې گیم چې کنه دا خی ما دې ګری ټیم کې اسیم چکار وسنه لګی نو ما گیم بوګو نو دی وی چې بل میچ ته صبر وکا مس ورګه دا یو میچ ختمي کی او بیا سٹارټ اخلو دی سره دین سره ما استا سره او بالینګ دې ویټینګو مونږ جو بخاطر د کرکټ لاړو غنا چې چا بیټینګ مونږ له دې ټیم سره یو او نن زما قسمت خراب دی جرال نه بالینګ دی ټیم سره کړم نه یم او رمیزو او تهرانو او دا پوری ماشوم دی دی او یو دا دی رشا او زو مزارو دال کو او یو هغه دی لاړ دی دا دی یو دا پوری مونږ یو ټیم یو بل ټیم نه یم او چو او اوس تهرانو لاړ دی الکا بالینګ لګ په طریقہ کوا دوا کسان له بسو اٹکړو سی پرو بل سی پرو مول تام سی پرو کړو ته حیران سی پرو کړو واړه ایزو تر کې نه کو رمي زولال دی بیټینګ دا اوټ او دا خبر ده کنه چې دوی 15 رن زوکړو په روغ میچ کې دوی لکه روغ اننګ 15 رن زوکړو ما ته سوچ ته اوپننګ ته وزر خپل ټیم ولا ته راځه ګورو دوی اوس په یو ورکی پوره کوم ما نه و سره راړو یو میچ هم ته ګټو ما وایې چې پړم بیو ورکی به ته ګټم پړم بیو ورکی می ته ګټو چې او دا کج کج وړو نه میچ نه ګټل نه د کلاړی مخامخ شو زه دوی سره ټوکی کوم من کلاړی ته مخامخ شو یو میچ مونږ ګټلې یو دی ګټو او اوس مې نیم تا یو ورکو 10 رن درن واسطو دی دا ولاړ دی نو ګورو چې سکی 4 رن دي زونګه
42 ټارګټ تیر دی اوس ګور ان شاء الله ګټو به دي پیرلا نازما کلاریا نه لګتا سو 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 اوټ شوی ہے اور کی تین نن پاتې دي نو ان شاء الله میچ پاو ګټو الله پاک ته خیر وګي رمیز بالنګ دراغې مزر رال ډیر بد بد اوټ کو زا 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 او دام ته ګټو بل میچو ګوره دا نه مې نه دې کوچ کوچ وړو سر لګي اجازت راکہ چا پیر چلوم ډیر زیات خیال ساته او دراروان لوک پوری اجازه تراکه د لویلا پامان.